الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. عزت مند مشران و گورنو دتول نمخ کے زر نقبل رور عبد الرحمن صاحب شکریہ ادا کوم کیا ہو دخپل لور دواد پ سلسلہ کے پل دوستان راجا مکڑی دی اور ماتے حکم کو چدا نکاح بارکی او خود تا دنسیت سا کلمات ہوئے دل تنورم خفر علماء موجود دی، لیکن دادا ری حسن زن دے چھ ماتے دا بیان موقرا کا مدینہ منورہ کے دیو جنہی دواد تقریب ڈاڈے لوئی سعادت عبد الرحمن سے خوش قسمت رہے چھ اللہ تعالی اغتا پیو ڈیر خزے کے رشتہ دلور مرکا لور دا سیو سڑی تور کول چیغا عالم دینی دا قرآن پاک و دا حدیث مصطفیٰ نا خبری او مشغلیم تدریسی واض و تبلیغی دا دسخر دا پارا جو دیر روی خوش قسمتی دا زو پدی مختصر وقت کی دا نکاح پا مسائلو یا دا خزی و دا خاون پیوبل دا حقوق پا زمن کے تفصیلی خبر نشم کولے، مستم وقت لگ پاتے دے دیو جن ز صرف اشارات کو کم آیت چما دہادے سا حصہ تلاوت کری دا داغے نہ دا نکاح افضلیت و عظمت معلومی دی. اللہ تعالیٰ فرمائی فانکحوا ما طاب لکم من النساء، تاسو واده کوئی دا آغا بیبیانو سره چه ستاسو خوخی وی، کما بیبی چه ستاسو خوخی وی دا آغا سره نکاح ہو کئی، او نکاح تر سلور پوری کول شئی. او سڑے
فخل نکاح کے سلور خود ساتلش فن کے سو ما پاب لکم من النساء مثنا و ثلاثا و رباع فان خفتم الا تعدلوا او کتا سو یری گئی کہ بیبیان کے با انصاف کو نکڑے سی عدل او برابرے با نکڑے سی فواحدتن بیا یو خدا تاس دبارا کافی دا دین دا نکاح افضلیت معلومی گی دین دا نکاح مسنونیت معلومی گی او حدیث کے راہی ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی نکاح زما سنت تے او چاہتے دا دین اعراض کن آغا زمان ندے آغما امتی ندے پیغمبر علیہ السلام زوانانو تا خطاب کئی یا معاشر الشباب اے زوانانو من استطاع منکم الباءۃ پتا سو کسی کمی اور سڑے طاقت لری دوا گل فل یا تزوج فانه اغض للبصر لقد ادستر بنا پار ډیر خ علاج دے سڑے خپل سترګې پردو خود ته لو چتای یذ نظرونه به همیشه ختای و احسن للفرد او د شرمگاه د پارا د پاکی زګی او لوی سامان ومن لم يستطع سوک چه طاقت لری فعليه بالصوم دے دے روجی نسی فائن لہو وجا وکدا دا آغد شہوت تپارا دا دفقون یو سامان نکاح مسنون دا و تمام پیغمبرانو کری دا ما سوا دا احیاء علیہ السلام نا چه اللہ تعالی حغطا بیل یو مقام ورکڑو او یو پاکیزا او معصوم نفس اگر صرف حصور دے حصور پا عربی کی اغیطا وی یو سڑے وادو نکی داغے نہ علاوہ نکاح قول داد نفل و عبادت نہ زیاد اجر لری دلتا مدینہ منورہ کے تاسو گورے اکثر پڑمبو سفن کی خلق ناستی دی کہ اکثر خلق نہ واد کڑے دا بوڑھا دان دئی دگا سے زارش ہو ودو نے نہ دکھڑی ٹکتا چی دا نفلو اور دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جماعت کے پڑمبنی صف کے دموز کو لڈیر لوی اجر دے دلرنگ روزۃ من ریاض الجنہ کی عبادت کا ول داڈر لوی اجر دے لیکن دہاغے مقابلہ کے نکاح داڈر زیاد اجر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت تھی رنگ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فدی کے اختلاف تھے دونوں علماء اچھے نفل عبادت خرے اور نکاح خرم امام ابو حنیفہ سے دری طرف تلے گئے ذرا کہ او سڑے نفل کئی کہ تہجد کئی رومبی صف کے دان تو زیر آٹنگ گئی ندائے و لازمی عبادت تھے لیکن نکاح دا متعدی عبادت تھے پدے سرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت سیوا کی گی مجاہدین سیوا کی گی او دغ بچی کہ دا نکاح نہ پیداشی او دئی قرآن پاک یاد کی دا پیغمبر علیہ السلام احادیث یاد کی او نیک کارون کئی نزاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امت تپارا اور دا تمام ملت تپارا دا فخر خبر پیغمبر علیہ السلام زوانان و توائی چی یا معاشر الشباب اے دا زوانان و طولیا من استطاع منکم الباءۃ فتاسو کے چکم یو سڑے دا وادہ طاقت لری نو غد وادو کی یو خبر از نظر مور شی استر کے بے مڑی شی دے با پردو خود تنگوری بل بے شرامگاہ محفوظ شی او دا گناہ نا او دا جرم نا بدے بچ او کوئی سڑے طاقت لڑے نو غدا پارا بیارو جی نی ول پکار نو پدی وقت کی او بیا خاص کر پد موجودہ دور کے دیو بچی دا پارا دا ٹول نا مخ کے چی اگا بالے رشی او پخا بدوانی پوشی پکار دا مور او پلار تا چی دا اگا وعدہ ضرور کی دگ رنگی دا جینکو دا پارا دا ٹول نا ضروری شی اگا وعدہ دے پدے سرا الکانتم او جنکوتم دا ایمان حلاوت او دارنگی دا دینداری او دا تقوا اگا مزا ملاوش دا فتنو دور دے دا دے وجنا چه کم ملکنو کے مہر گران دے پا کم ملکنو کے چدا وعدو وسائل انتہائی مشکل دی پا آگا زائنو کی دیر فتنے او فسادات دی اور چکم غالین کے مہر اردان دے او خلق پودن مانے دمر رقم نہ لگے نا داغا دے خلق اللہ تعالیٰ دا گناہوں نہ بچ گئی نہ دا نوجوان دا پارا او دے نوجوان خود دا پارا چ
چې خدای کې د واده تنظیم کیږي نو دې کې تاخير نه ده پکار. پیغمبر علیه السلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے اے علی دری خبری دی چھے کل آگا موجودی سن آگئی کہ تاخیر مکو فرض موز چھے دا آگئی وخرا آگا نو تاخیر پکے مکو جنازہ تیرالا آگئی کہ تاخیر مکو یا وخضا چھے آگئی تخض ہے کہ خاون ملاوی دی دیکھے تا تاخیر مکو نو خوش قسمت دی آگا ظلمی او آگا جنکی چھے آگئی تا پخض ہے کہ خاوندان ملاوشی یا ظلمو تا پخض ہے کہ خض ملاوشی دا ډیر لوی سعادت دی. مور او پلار ته پکار دی چې خپلو بچو ته زامن وي او کاله جنکی وي د وړوکوالي نه د قرآن پاک او د حدیث د تعلیم اهتمام کوي. کم ماشوم بچی چې د قرآن پاک نه خبري د پیغمبر علیه السلام د حدیثو نه خبري او د دین د ضروریاتو نه خبري چې سبا دې واضح شي دته به د خپلې ښځې حقوق معلومي. دغرنګې کومه ښځه چې په وړوکوالي کې د مور او پلار نه هغې قرآن پاک زده کړی د دین مسلې زده کړي دا چې واضح شي دا به د خپل خاوند حق پېژنې دا به د سخر خواښي حق پېژنې نو په کورونو کې به جګړې نه پیدا کېږي. نن اکثر کورونو کې جګړې د دغې وجې نه وي کہ الگ تم دخم حق نہ معلوم ہو جی نہیں تم دخاون حق نہ معلوم روزانہ را گئی پمابین کی جگڑی دی فتنی دی او فسادات دی دہاغی وجہ کم علمی دا او دہاغی وجہ نادانی دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانے نڈیر مخ کی یوی خز خپل لور تا نصیحتو نا بکول او جداغے وادن اس دوش ہو نورت خاص یو نصیحت اکڑ لو اور لور تیرے چین لوری میں تو کو لگ جائے پاس زمین دا کور نہ باہر تا وطن کیے اور تبا دخپل خاون کور تا دے اور آل تبا نیمی خلق تگی نے تدا غی دا مزاج نا دا غی دا خوی نہ خبر نہیں ہے زمان دی یو سو خبر تا وقت کیے دا دا پڑھانے کو نہیں کر دا پتا تا آل تا پکاری گی لور ہوشیار ہوا ارے د مور نہ ڈیرے خبر اس دکڑے وی نو تیوے مورے ستا نصیحت ماتا پسر سترگو منظور دے ماتا د نصیحت خبر ہو دے زمانہ کی کمور لور تا سا خبر کئی نو اگر لور ورتا غصہ شی چھوالی جسا معشوم ہے مسا جسا پاگل ہے مسا اچھے تو ماتا ار مال نصیحتو نہ کے دادا کمکلی جنہی کاری چھوالا دا مور اپلار پا نصیحت پانے غصہ کی گی لو لو خلقو دا خلقو نصیحتونا غفتی دی چھ منتدی خبر کے نصیحت کو کا او دا مسلمان کار و امرهم شورا بینهم دا مسلمانانو کارم دا گرے چھ دا غیق پل مابین کے بشورا و مشورا بی و امرهم شورا بینهم نمور لور توائی چھ لوری کونی لہو امتن یکن لکی عبدن دا خپل خاون پا وقت کی دا بینزی او دا خدمتگار دا خدمتگار پشانو سیگا چھے کل در دا آواز کئی فوراً آل تک موجود آیا چھے تا دا خاون خبر منی آب استامخ کے غلام شی کونی لہو امتن یکن لکی عبدن آب استا غلامی او بیارا توی وحفظی لہو خسالاً عشراً یکن لکی بها زخرا دا خاون پسلسلہ کے در تا لس خبر بیانوں او دا بستا دا پارا یو لوی ذخیره وی. لور ورتوی چه مور وایا ورتوی اما الاولا والثانیه رنبنی او دویم خبر دارا الرضا بالقناعه وحسن السمع له والطاعه خاون چه در تسراری پاگه بانه خوشاله اوسیگا راضی اوسیگا که خجا میرا پایدی رخدا او که بیکار کپڑے در ترارا نوم وای چه دا خوڑی را مزی دارا دا که خب پیزاری در ترارو او که خراب پیزاری در ترارو که کور تیر تیپر رارل او که سادی رارل پاگی بازی تیر دیر خوشحالی که و خاون توای دا خودی دیر خوکل زما خونه در رو تیپر رو تڑکی دو نن خو زما رو ساد پخو تا خو بلکل زما در زراغ مقصود رارو پاگی بازی با خاون تا سکون و خوشحالی حاصلی دی. نو ار رضا بالقناع او دغ ال او دغره وحسن السمع له والطاعه
دویم خبره د خاون خبره اوره او هغه منا چې هغه درته څه وویل وایه ډېره ښه ده، چې درته وایي چای پخې کړه وایه ډېره ښه ده، درته وایي دا شی وکړه فوراً یې منه. ځکه د ښځې او د خاون ملګرتیا دا تر مرګه ده. نو چې ښځې بوټ تندی نیولی په دې کور کې بیا ژوند تېرول هغه ګران دي، دا خو د عمر سودا ده. نو په دې کې به د یو بل نه ښځه او خاون قربانی وي او زاری وي او د هر چا په د یو بل په خبره باندې به لبیک وي. لور ورته وي مورې دا خو دوه خبرې شوې، درېیمه وسرورمه کمه ده. نو مور ورته وي اما الثالثه والرابعه، درېیمه وسرورمه خبره، فتفقدي لمواقع عينيه وانفه، د خپل خاوند د سترګو د پوزې به ډېر خیال ساتي. فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم انفه منك الا اطيب ريح، چرته د خاوند سترګې ستا په خرابو جامو باندې پرینوزي او یا ستا په بدن باندې څه ګندګي او غوښیان لګېدلي وي او د هغه نظر په هغه ځای باندې رانشي او د هغه پوزه چرته ستا نه خراب بوی بوی نکي، یعنی پکور کی سوترا اوسے گا، پاکیزہ اوسے گا، سوترا جامع اچوا او خپل مخ او لاس سوترا ساتا او دغه رنگ عطر استعمالو او کیس نی چستا دا بدن نه د پلو بوی خو کم از کم نزی ځان سوترا ساتا. او یقینا د مور دا نصیحت خپل لور ته دومره قیمتي ده چې نن موږ ګورو په ډېرو ځایونو کې ښځې په خپلو کورونو کې خیرنې خچلی سلیدلی گندہ جامے بے چولی، کہ خاون دے راشی سر بے ببری پمخ بے جڑ پرتیوی کو بے جارو کڑے نو لاغے نہ پس بے نمخ ویندلے نہ بے لاس ویندلے، وہ جل بے کڑی نو لاسونے بے دک کسے گندئی سپیا کے بے تپلی نو آگا تمام جامو سر و لاسون سر بے غشیان لگی دلی او پمخ بانے بے مچان بڑی گی، نو چہ خاون راشی یقیناً داغا طبیعت پدے بانے خرابی گی. او چہ خزا چرتا باہر تزی چرتا دارو تزی چرتا زیارت تزی یا سیل توزی، بیا دا دنیا سرخی دا دنیا پوڈرے او دا دنیا دا زیب و زینت سامان استعمالی او خشتا جامع و کالیه چی، حالانکہ خود تا دا حکم نرے دا کمور و پلار کر رزی یا باہر تزی ندا با دا خائص جامع نا چی دا با عام یا گا جامع چی چی دا کار دا پار استعمالی خود دا پار دا دا سے عطر و اجازت نشتا دا چی دا غین بویزی. فحدیث کے راضی ایما امراۃ استعطرت کما خذت عطر پوری کیو دا غین بویزی دا زناکار پا حکم کیرا. او غالبا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا مدینہ منورہ کی جماعت ترا روانو نپا لارا کی ورطایا وخضا اغا مخاما خرالا برخایا چولی دا او دا غین دا عطر بوی پلو، نو ابو ہریرہ غصہ شو ورطایا یا امت اللہ اے دخد بندے چرت دے دی جماعت تا زم موستا وی اول ورشا اولام با لکا چه تا دا سی آتر پوری کری دی چه دا غینا خوش بوی رازی. و پیغمبر علیہ السلام فرمائی چه کم خضا دا سی آتر پوری کی چه دا غینا بوی زی نو دی لکا زنا اکڑا، خزم پاکا خضا و فورن کورتا واپس لارا او ویلم بلو توبه او استا چه بیا با دا سی آتر نپوری کم چه دا غینا سڑو تا بوی زی، او سڑے با دا سی آتر پوری کری چه دا غینا بوی زی اور رنگی نی. نم سبا خبرہ الٹا دا الکان سرخی پورے کئی پوڈر استعمال ای رنگون ران تسر کی یا پا مخ بانے پوڈر پوری کی مخ ران تسپین کی، حالانکہ دا شید خود ہو دے خود بدا رنگ روغن سی دون استعمال ای او الکان بدا سی عطر استعمال ای چی دا غیر بوئی وی اور رنگی نی. نو خدا خپلی لوتا دویم او دریم نصیحت کئی چې د خاوند د سترګو خیال کو چرته ستا د بدن په ګنده ځای باندې د هغه سترګې پرې نوزي او دارنګې د هغه پوزې ته ستا نه چرته خراب بوی لاړ نه شي. لور ورته وي دا خو څلور خبرې شوې، مورې نورې خبرې دې کوم دي؟ نو مور ورته وایي چې تفقدي وقت طعامه و منامه، لورې د خاوند د خوراک او د اوضو کېدو وخت هم معلوم کا، چې کله د هغه د روټۍ وخت دي پکار د چلاغې نه مخکې تا تنور چولی تا پتیغ نه ورته مخکې روټۍ پخ کړي او کټوی دې ورته تیار کړي، که د چای اوټی وي نو د هغه د راتلو نه مخکې چې ستا گویا تمام انتظام برابر وي.
او د خاوند خوب وخت هم وپېژنه چې کله هغه اود کېږي نو هغه مال بیا ته شور مه کوه او د هغه مازغه مه خوره. بعضې پواړې ښځې ماسپخین نه پس یا مازیګر کې تنورونه اچي، خاوند غریب ستړی ده، میرې نه راغلی دی، ایوی کړي ده، یا اړټ کې ګوډ او کار کړی دی، یا د دکان نه ستړی راغلی دی غریب، یا د ملازمت او کارخانې نه راغلی دی، چې کور ته رالو ښځې لا اوړه غلیم نه دي، چې خاوند یې کته هو ما خو لا وړم نه دي، یا غلی نه ورته غوسه شي چې تا د ښځو سره ګپ لګولو او مشورې دې کولې او د ښځو غیبتونه دې کول، پکار دا وه چې تا مخکې انتظام کړی دی. نو خاوند چوکه راوالي او د هغې سر او د هغه پہ د چکو گزارونه او بیا وایي زه یې ووالم، دا د وهلو مستحقه ده. دغه رنګې د خاوند د خوب وخت معلومول پکار دی چې کله هغه اود کېږي دغه وخت کې دې ښځه کړنګ کړنګ نه کوي، دغه وخت کې دې جامې نه وینځي، دغه وخت کې د لوښو د وینځلو کړنګار دې نه وي، پرېږده چې هغه آرام وکړي. لور ورته وي دا شپږ خبرې شوې، د اومې او د اومې خبرې بیان وکړه. نو مور ورته وي چې اما السابعة والثامنة فالإحراز لماله والإرعاء على حشمه وعياله. اومه خبره دا ده چې ښځه به د خاوند د کور حفاظت کوي، د هغه د مال او دولت ساتنه به کوي، دا امانتګره ده، دا امانتداره ده، دې نه به د یو یو پیسې باره کې تپوس کېږي. نو دا د خاوند مال دقه سې د اوبو په شان نه بهیې، او د خاوند د نوکرانو د خدمتګارانو د خپلوانو به هم خیال ساتي. دا نه چې د خاوند د کور نه رور راغی یا خور راله یا نور، او دا بالکل هغې طرف سره توجه هم نه کوي. نو د خاوند د مال او دولت به هم خیال ساتي، او د هغه د خپلو خپلوانو به هم خیال ساتي. لور ورته وي چې مورې نه هم اولسمه خبره راته کو. ورته وي اما التاسعة والعاشرة نهما ولسما خبر دالا فلا تعصي له أمرا ولا تفشي له سرا. فلا تعصي له أمرا دخاون ده حكم لا فرماني مكو سا خبره چه در تکي غمنا او جي و قربان ورتوايا، او ولا تفشي له سرا او كدراس خبره در توكا چه ده پتا خبره ده بچا تکينا نتو دخاون راس خپل مور تم موايا، دا خاوند راز خپل خور تم موایا او خپل ملګرو تم موایا. ولی لکه کتا دا خاوند خبره نه مانی نو دا پسینه کې بتا سره او دشمنی او کینه پیدا شي چې دا خو زما خزه نه ده، زما دشمن. او کته دا راز سرګندې نو بیا دا غد غدر او د بے وفایی نم بچ نشی، که دیشی تالری کی او تا طلاق کی یا تا دا پاس بلا خضاو کی، اگا پدی بانے قادر آنے. او بیا مور خپل لور ته وې چې اے لورې د دې لاسو خبرو د پاسه دوه خبرې درته نورم کوم چې هغه د ټولو نه قیمتي دي. چې خاوند دې کله غمجنو څه تکلیف ورته رسېدلی وو نو دغې وخت کې بیا خنداګانې مکو او د خوشحالۍ اظهار مکو، او کله چې د خاوند خوشحاله وو نو بیا ورته ته خپل ځان غمجن مه څرګندو. دا ښځه خپل لور ته نصیحت کوي او بیا د دې جنۍ واده کېږي، او د دې په اولاد کې امرؤ القیس غونې لوی شاعر پیدا کېږي. هوښیارو ښځو همیش نه خپل لور ته هغه نصیحتونه کړي دي، او د هغې نصیحتونو نتیجه ده چې د هغې نه لوی خلق بیا پیدا شوي دي. نو جنکۍ به د مشرانو په نصیحت، لور به د مور او دنیا په نصیحت پوزه نه تراوي او تکبر به نه کوي، بلکې د هغې هغه نصیحتونه به په خپل زړه باندې لیکي او دا به په کار باندې راځي. د ټولو نه لویه خبره دا ده چې یوه ښځه هغه د همیشه لپاره خاموشي اختیاروي. دا ډېرې خبرې دا هم د جینت د جینۍ قیمت کموي او د خلکو په نظر کې هغه سپکه ښکاري. یوې جینۍ ته چا بدرد وویل دا به د هغې جواب نه ورکوي، دا به ځان کې پوره د صبر او د تحمل ماده پیدا کوي. او تاسو نه ګورئ سپوږمۍ چې روخېږي نو ډېر سپي غاپي، لیکن سپوږمۍ چاته جواب ورکړی دی؟ دغه رنګې قافلې په لاره باندې روانې وي او سپي ورپسې غاپي او چا هم سپي ته جواب نه دی ورکړی. نو که یو سړی یا یو ښځه هغه یوې ښځې ته کنځلې کوي
او پتا دے لانتی او تدا سے تدا سے خاموشی کی و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما دا مومنانو شان دا وچ اگے سارا جاہلان خبر کئی ندے او جواب کی ورتا سلاما ہوئی چ سڑیا منگا تا سارا پدی موضوع کی خبر نش کولے بس سلام دی در تمنگا معاف کا نو کمی دینا کئی چراغی پر طبیعت کے خاموشی بھی داغی پر طبیعت کے وقاری اوسپک کارونا نہ کئی درون خوئی بھی پیودے کے خاموش اناستئی تمام خلا کوئی پلان کئی ناوی دیرا خلا بعد ناویان خلا کور تراغلی نہیں چھ جنگونا او جگڑے او خبرے او مستئی شروع کی نو خلا کوئی یار دالا سنگا ناوی دا نو دا ناویان دا پارا دا ٹولنا اہم شے آغا قناعت تے او رضا بالقضا دا او دا خاون خبر منل دی او زان خاون تا خشتخ کارا کول دی بلکہ چے دا خاون دونا راشی نخد تا پکار دا چے دا دی او طرف تشی که دا خاون دا ماما زوی ارالو یا دا ترز وی ارالو یا بلی او رشتدار خد تا پکار دا چے دا دی رینا لنش بعد خد را دو پروانا کئی دا خاوندانو درونو سرا دغه سے کٹ کے ناستے دا غی دا ماماگانو زامونو سرا یا دا ترونو زامونو سرا دغه سے ناستے دا غی دا وجنا پدے بانے غلط اثر پریوزی پکار دا چی یو ناوی دا خپل خاون سرا دا خپل سخر خواغی پا مخکم دا خندہ خبرہ نکی او دا خوشالی اظہار نکی او دا غرنگی لکانتم پکار دی چی دا خپل مور و پلار پا مخکی دا خپل ناوی سرا دا خوشالی دا ٹوکو او دا خندہ خبریں نہ کئی پمور و پلار بائیں دے دیر غلط اثر پریوزی دا سخر خواخی لد جدا کے دو لوی سبب ہم دا گلے اگر چی نورم دید پارا دیر اسباب کے دیشی لیکن ماہر خلق او تجربہ کار خلق دا خپل تجربون دا خبرہ کئی چی دیر کونونا پدیبانی ورانی گی چی والک وادو اکڑو او خضا دا غدا مزاج مطابق تا او خاون دا دا خد سرمین دا او دا خد دا خاون سرمین دا او هر مال دای خوشحال دی چرت جگڑا نشتا چرت سوک سپیڑا نشتا نو باز مین دی او باز پلاران پا دی بان خپشی کی او ہو دا دوی خو بلکل زمون دا غی خد بدرا کو شپا و رز دی اغی طرف تا متوجه دی و منسا دی او التفات نکی نو پا دی غلط اثر پریوزی نو ماہرین وی چی خاون دی دخپل مورو کار پا مخ کی دخپل خد سرا خندا دمین خبری و دخوشالی اظہار نکی بلکہ مورو کار پا دی وی چی ارادو خو دا دا سیدا و دا دا سیدا و دا دا سیدا او تاو سرا زمان مین دا نبیا با دلی پا مابین کی جدائی نرازی لکا مورو کار پا بچی با دیر مین دی دی غاڑی چی دا بچی مین دیم مور او پلار سرم دک کسی بھی نو قدرتی میں قابت پیدا شی چھے زمون دا بچی مینا زمون سر دم را نشتا او دا خضر سر زیادہ دا او ابو بکر صدیق قلنے یو لوی صحابی جلیل القدر خلیفہ چھے خلیفت المسلمین دے او افضل خلفاء الراشدین دے پا خلفاء راشدینو کی افضل خلیفہ پا صحابو کی لوی صحابی اغا خپل زوی عبد الرحمن توعده کئی او دا قریشو یو حسین او جمیلا خوبصورت جنی ورطا پنے کاح کئی آتے کا دا دا عمر ابن نفیل لور دا چی دا قریشو یو لوی سڑے دے آتے کا پا جنکو کے خوبصورتا او عبد الرحمن پا دوانانو کے خوبصورتا عبد الرحمن دا مور و پلار انتہائی تابدار وفادار خدمت کون کے او زمور و پلار نہ قربانی دن کے ظلمے دے وادی کی گی قدرت کولا چھے دوڑ و پمیس کی اللہ تعالیٰ جوڑک را وستو مین پیدا او دا خدای دے روی احسان دے او دم رضیاتا مین چشپا و رزبا خضا و خاون دوارا دا خوشالی زندگی تی رولا او دیو بلن قربانی دل ابو بکر یو ذل خپل دوی تا آواز کئی او تو یا بنی انی ارا هذه المرأة قد اظهرت رأيك وغلبت على عقلك بچیا دی خود خستا
ہوش و حواس دوار اس حد کلو پس ستا پاکل بانے غلب او یہ خزیت طلاق اور کا ستا منسرہ التفاق کم شوئے عبد الرحمن دوالین محترم پا خدمت کے درخواست کے کہ جی دخز گناہ و قصور سدے آزخو زخستاسو تابدارم او ہر حکم کے کوئی لگا گئے منولو تا تیار ہے پلارو توئی دا خزا طلاق کا زامن دا سے زامنی دا پلار پا وینا مانے عبد الرحمن پلے خزی تا طلاق اور کئی یو طلاق خزی عبد الرحمن دا خزی پا جدائی کے رستہ رضا کمزور ہے کیجی غمجن خفا گلگیر ہر رض بدد پا دماغ بانے دا آتکے اگا وفاداری او دا حقے اگا مینا او دا حقے اگا وفاداری با ارتمخ کے مخی کے دا چھ عبد الرحمن او کا توچے دے رستا رضا کمزور ہے کیجی او ہر مال دا آتکے سر فکر و ذکری ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا چاہوئے چتا کو عبد الرحمن مانے دیا تیروں کو آخو نخواہ کئی نسکاک کئی خوب رکتے ابو بکر صدیق یو دل روان دے گوئی کہ عبد الرحمن پنور کے پروتے پدم کمانے او دا ڈیر وجد او دا شوکنا یو قصیدہ ہوئی جی تا پتہ نشتا چھ پلار دا ما دا قصیدہ ہوئی او خیال نشتا گا پخپل فکر کے بے ہوش رہے ہو دخلے لے دا اشعار ہوئی فواللہ لا انسا کے ما غر شارقن فواللہ لا انسا کی ما غر شارق وما ناحکم ری الحمام المطوق لمر مثلی طلق لعوم مثلها ولا مثلها فی غیر شیء یطلق لها خلق عف ودین ومحتد وخلق سوي في الحياء ومنطق عبد الرحمن پدے شیرو کے دخپل اندونی مینے اظہار کئی پجبا او دشعر پجام کے کئی فواللہ لا انسا کی ما ذر شائق زمانی پخدے قسمی اے خدے آتکی چتبا زمانہ ہیرا نشے ترسو چنور راخی گی او دا کون و مکان روخانہ کئی وما ناح قمری الحمام المتوق او ترسو چکڑکڑے دخپن ملگری پا فراق کی جڑا کئی و فریاد کئی فلم آرا مثلی تلق اليوم مثلها ما دخپن زان پشان مغموم سڑے بلل قتلے چدا سے حسینہ او جمیلہ خزا طلاق کی او دخپل خزے پشان میں مظلومہ نہ دکتنی چھ بغیر دس وجن آگے تا طلاق ورکڑے شی لہا خلق عف زما دخر اخلاق پاکی زدی دین مضبوط تے او نسبی اچت تے وخلق سبی او داغے صورت خوبصورت دے حسین دا حیاناک دا او پا خبرو کی دا طول نزیاتا شریف دا فصیح و بلیغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے زوی دا درد ترجمان شعرون آوری لزڑکے
شفقت پیدا کی گئی اور رحمت. نزل تو وہی بچیا راجعها یا بنیا، بچیا خذ تا رجوع کا طلاق رجی کے سڑے رجوع کو لشی نو عبد الرحمن آتکے تا رجوع کا او بے آتکا دا عبد الرحمن سرد او دیر زمانہ پا خوشالے کی تیری گی تردی چی عبد الرحمن دا طائف پا جنگ کے شہید کی گی نخپل خذ آتکے تا دا عبد الرحمن پا شہادت لو یا صدور سی او حگد دے شیرون نا پخپل سرگند دا آتے کے پخپل خاون باندے دا مرسی دا تسی دا ویلی دا فآلیتنا تنفک نفسی حزینتا علیک ولا ينفک جلدی اغبرا فتن طول عمری ما را مثله فتن اکر و احما فی الحیاج و اصبرا اذا شرعت فیه الاسنت خادها الى القرن حتی یترک الرمح احمرا. آتی کوئی چه زمان قسمی چه زمان زلو بہمیشہ غم جنی پتا بانے خاوندہ او زمان سرمن به همیشه غبارانو دی زبا دخپن سرمن نخیره گره نکم او پا غم که بدا غس خپل زان خیره نو خچه نساتم. فآلیتو لا تنفک نفسی حزینتن علیک ولا ينفک جلدی اغبرا ولا ينفک جلدی اغبرا فتن دا داسی ازوانو زما خاون داسی زوانو طول عمری ما ارامس لہو فتن چه تمام جنگ کے بدا سے زوان زونو بھی نہ حملہ کو ان کے پ میدان جنگ کے اور پ جنگ کے حمایت کو ان کے اور حفاظت کو ان کے اور رخبل ناموس و غیرت اور پ دردوں و زخموں و صبر کو ان کے اذا شرعت فیہ الاسنۃ خاضہا او کل بچے نیزے پ جنگ کے پور تشن دے و پنیزوں کی اور نہ وتو او دخبل مقابل دشمن سرب مقابلہ شوروں کا او تردی چخپل نیزه بی داغه پا منو با نسره که بیاد آغی نپس دا عتیقی سرا خلیفت المسلمین امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نکاح کئی. تاسو دا عتیقی دا شعرون نا دا غی قابلیت معلوم کرلو، قابل جنی دیندار جنی دا غی دا جبی فصاحت و بلاغت اب خل کو بان دمر اثر کی کہ دخل کو رم ندان طرف تمائی رکھی. شریح مشہور قاضی دے اور ڈیر لوئی علامہ دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ و دا سفیان سوری و دا سفیان ابن عینا دا درجے عالم دے اور ڈیر منصف مزاج قاضی دے دخل واد قصہ کئی چکل دواد نعمت اللہ تعالی زما نصیب کو اور ڈولئی رالا اور ناوی زما کوٹے تا زنانا اور ادن نکڑا اور بیا زنانا لاڑے نماڑ کے دا خیال کو چیرا واد اوڈے لوئی نعمت تے او دے کے مسنون طریقہ دادا چسڑے دورا کا تھا نہ پلو کلو لاڑم او دس میوں کو او بیا پنف لبانے ادرے دم سبورم چناوی پنف لبانے والا دا معلومی گی دا پا اودس کے راغلی ہوا اودا دے اناوی دا پارا او دے اوزلوی دا پارا کامیاب ابتداوی چا گئی اودسوی اور دو رکاتوں کی اور دو رکاتوں نہ پس بیا دئی ہو بسر خبری ہوگی. امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ پل نور تا دواد نمخ کے دعوے لیو چی لوی ان نزین تزین الودو پا تمام خواہش کے لوی خواہش اودست ہے ہمیشہ دا پارا پا اودست کے اسے گا. شریح وی چی دو دو رکاتا کومن سکورم چی نامیم ولانا لاغ دو رکاتا کئی پا دی بانے میڑا باغ باغ شو چی الحمدللہ دا تقوی و دا پاکی زگئی جانب زما بی بی کے غالب ہے او چی دا نفلو نا فارغ شو دناوی
د کور وین زی راغی او قیمتی لباس ما تراکو او پا حغیبان قیمتی عطر لگی دلی و راتیوی دا جامع واچوا ما دا جامع بدلی کی وین دی لار لی دا غینا پس ما جامع بدلی کی او ناوی تا می آواز کنو ناوی رالا او دا طول نمخ که اغیر خطبہ ہوئے دی خبری نونم در حیران کن او خطبم دبرا عجیبا چه خن خمولا او تکرن تکرن طالب دا سه خطبہ نشی بیرے خدا خطبہ ہوئے دا خپل زندگی آغاز او دا خاون سرا دا خبر و شورو دا خدای دا سنا نکی سمر نوی کمال پا دی وقت کی دیر صوفی نہ صوفی اور نیک نہ نیک انسان آدھی خبروں نہ غافل ہے لیکن نانی پل خاون تا ڈمبائیں خبر سکے الحمدللہ احمدہ واستعینہ واصلی علی محمد وآلہ اما بعد فانی امراۃ غریبہ لا علم لي بأخلاقك فبين لي ما تحب فآتيه وما تكره فأجتنبه فإنه قد كان لك منكح في قومك ولي في قومي مثل ذلك ولكن إذا قضى الله أمرا كان مفعولا وقد ملكت فاصنع ما أمرك الله تعالى به إما إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولك ولجميع المسلمين ثم بهترين خطبنا بوي شريح حيرانكيجي تدخذي رنبنين خبري أغدى الله تعالى تعريفته أو دخدين مدد غاري اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلات و سلام درود لی گی اور بیا داغے نفس مطالبہ اور خپل درخواست عمر اعلی انداز کے کئی ورتوائی انی امراۃ غریبہ خاوندہ زیو ناشنا خدیم ما تستا خوی بوئی نرے معلوم مہربانیوں کا ما تخل اخلاق خپل خواہشات سرگن کا چپکم و خبروں تو خوشحالے گی اب از قوم او پکم و چتخ پکے گی راغی نہ بزان ساتم گورا کتا بل دے واد کو لے رتا تے بی بیان ری ری وی او کما بل دے واد کو لے رما تا خاوندان دی نو لیکن دخنے فیصلی دا سی دی چتو دے او دے کو دا دخنے پاک پا فیصلو بانے کی گی روستا زمان مالک اوستا پلاسو کی اقد دا نکاح دے الرجال قوامون علی النساء نتبا آغا کار کے چکم دخنے دا طرف نا منگ تو حکم کی اما امساکم بمعروف یا دما ساتنا پخا طریقہ جو سڑے خود ساتھی پخی طریقہ بانے بے ساتھی دا شریعت دا احکام و ماتح بے ساتھی او کپری دی پخی طریقہ بے پری دی اور بے آخر کے وہ یقول قولی هذا واستغفر الله العظیم دا خدینا بخنا گوارم دا زان دا پارم استاد پارم دا تمام مسلمان شریخ وی رے مجبور کو چزم آگے تا جواب پا خطبہ کے اور کمرہ کا جواب ترکی ب ترکی نمان ورتا جواب پا خطبہ کے اور کو ماں ورتا ہوئے الحمد للہ احمد واستعینہ واصلی واسلم علی محمد والی اما بعد فانک قلت کلاما ان ثبت علیہ یقل ذلک حظا لی وإن تدعيه يكن حجة عليك أحب كذا وأكره كذا وما رأيت من حسنة فابصصيها وما رأيت من سيئة فاستريها ما عندك ليسنا تعرفنا أو دا اللعنة من مدد طلبكو دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم فذات پاک باني من درود لقلو أو بيامي ورتوي چي بي بي ناوي ستا خبر خدير خيدي کت پری ٹینگ سے ندا بداما قسمت خی او کد خپل خبروں نہ واوڑے رے ندا بتا بانے دلیلی خد رما دادا خبر خوخی او دادا میں ندی خوخی کت پما کے سخو گورے نہ تد آگے سر گندوالے او اظہار کولش او کما کے صاحب اوی نو پٹاوے
بیا خضر نہ تپوس کو کہ کیف محبت کل زیارت الاہل قدم اخبل پلوان راضی نستاد بارہ کے سر حکم دے وے ماں اور تو ما احب ان یملنی اصحاری زدا نخو خوم چس خر گنئی ماں تنگئی شرح ہوئی دو وقت نہ میں خلاص ہو زکا چی بازی خزی دائما دائمی را دی پس بیاد آغی خپل خپلوان را روانی بی او همیشه دا خاون کور دا سخرگنی دا سڑو و دا زنانو نا اغا دکی گوره نو پاقی بورخه پسر کردی دا که گوره نو اغا پلان را غلی ده او روڑے دی او خوین دی دی چول کور او تمام جون اگا ددئی پراتلو بانے بدما گندئی نما ورتاول چدانو کو خوم چماس کر گرئی دے ماں ہمیشہ تنگ گئی منہ کرا دلا دی بیا رہتا ہوئی چخلوانوں کے دے سوکھ وختی گوانڈیانوں کے دے سوکھ وختی ماتا اخایا چکم ستا خوخی اگا منہ کرا راضی او چکم تتے نہ کھپائے اوستا و سرنے لگی اگا بنا راضی شابی وئی شریخ وئی چماش پا دے سارا دا سے 1300 چل کے سڑے پہ جنت کی بھی او تریو کال پورے ماں ددے خزے دخلے نہ چرتا سپور استخ خبر والا او ریدا او ماں چرتم ددے پتندی باندھے چونے او نہ کتو چدا گمانا کھپئی شریخ معمولی سڑے نہ لوی قاضی دے دا موجودہ دور چیف جسٹسان ددا سے قادیان خوتم نرسی آد تقوا او دا غیرت او دا خدا ترسی او دا پاک دامنی نمونی وی دے وی او زل زا دا خپل دار القضانا دا فیصلون فارغشم غرما دا کور ترالم سگورم چی او بودائی دا او دا ما دا خد سرا ناستا دا و سرا خبری کئی زرال کور کینا سم تپوس میں کچھ دا ملمانا سوب تا ناوی راتا ہوئی چی دا زما مور دا اوستا خواخی دا نما ورتا ہوئی مرحبا فا اہلا و سہلا بڑھئی ما سر رانی دوشوا کٹ کے کینا ستوراتے ہوئی چی السلام علیکہ یا ابا امیہ ما ورتا ہوئی علیکی السلام و مرحبا بکی و اہلا او دا لیک سلیک نا چی فارغ شو ناغی ابای ما تا ہوئی چی کیف را ایتی زوجتک بی بی دی سنگ دا نما ورتا ہوئے کہ خیر و زوجتن و اوفق و قرینہ خود کے بہترین خدا دا او پا ملگرو کی سیال نشت لقد ادبت فا احسنت الادب و ریبت فا احسنت الریاضہ تا خپل لور تا خواد اب خولے دے او تا دا دی پورا پالنا کردی دا و تربیت تکڑ دے فجزاک اللہ خیرہ خدا دی تا تا دی خبر لدر کی بیارہ تاغیو چی ابو امیہ خزا پا دو وقتن کی کلا نا کلا پا خپل خاون مان سرخ پے کئی یو کچھ دا خزے رنبنے بچے اوشی و اغا الکی ندا بیازان درنے او خپل وزن سیوا کئی او نخری پیخے کئی او یادا چی خزے تا پتو لگی چی زا دا خاون پا نظر کے مقبول ایما او زما سر امینہ دن بیام دا نخری شروع کئی لیکن زا تا تلیمو ابو امیہ پدا سے وقت کے دا چکی نہ کارلا دا زمان لور دا دے پا مخامخ در تک شورے خوئی ما خپل خواخی تو ہوئے چستا پا لور دے اللہ تعالیٰ چرتم دا چالاس پورتا نکی و زمان لا سنا دی اچھ شی چی زبا ستا لور تا گزار ورکو شورے خپل ملگری شابی تا ہوئی چی شابی شل کالا میں تیر شو او دا خدر میں چرتا پا دے مودا کی یو ٹکم ستغ یعقوب جواب نہ دے اور دلے او زما خوا کی گوانڈی روزانہ لاگ پکور کی قیامتی پنس خبر لاگ کور کی غربڑی شی اور پخر بانگ رابان نکی اور شریح دا کمال خوشالی دا وجنا دخد پر تعریف کی اور قصیدہ ہوئی دخد وفاداری اخلاص و مینا خاون مجبور کئی آبا بے اختیارا قصی دے وئی رأیت رجالا یضربون نساءهم
فشلت یمینی یوم تضرب زینبو، یا یوم تضرب زینبو، یا زینبو نائب فاعل یا فاعل دوڑا ٹکتی. رأیت رجالا یضربون نساءهم فشلت یمینی یوم تضرب زینبو. ما سڑیو قتل چ پخپل خود باندھ رابا نکڑی ڈب و غرب، فشلت یمینی زما خیلاس دی اچھی کد چرتا زینبو والا دخ دن میں زینبو. اضربها من غیر ذنب اتت به فما العدل منی ضرب من لیس یذنب. زب عوام بغیر رسو گنانا اگر سو گنانا لکڑی اچ پہنچو پھر آبان دے قوم دا انصاف نہ دے چی سڑے غیر مجرم وہی. فزینب شمس والنساء کواکب اذا طلعت لم یبد منهن کوکب. زما دخز مثال پا دینداری کی پا تقوا کی پا وفاداری کی دا نور دے، او دا نور خود مثال دستور دے. نور چروخی کی ستوری نخکاری پا یو مجلس کی چی زینب ناستی بیا دا نور خود اس قدر و قیمت نی. دا سشے دے دا جنی تا مور و پلار ادب خود لے، مور و پلار و تا خبری خود لی بھی تہذیب او تمدن نے واقف اکڑی. بیا دا اغی جنی جون دا خاون سرا دا غسی بھی لکا چی حوری پا جنت کی دا جنتیانو سرا اسی گی. لا فیہا غولن چن پا حقی کے سرخوگے بھی او نا پا حقی کے سبکواسی. نو دنے کو بی بیانو مثال دا دا خورو دے، او دا دیر لوی نعمت دے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دی آیت پا ترجمہ کے بفرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرة حسنہ وقنا عذاب النار. اے خدا منت پا دنیا کے نیکی راکے حسنات راکے. حضرت علی بفرمائل چی نیک بی بی پاک بی بی وفادار خدم پا دنیا کی او دیر علوی نیکی دا، او پکار دا چی سڑے او خدا دی ہر مال دا دعا کئی ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اے زمگا پروردگار خدایا، اے زمگا ربا، هب لنا من ازواجنا او بخی منتدا سی بی بیانے وذرياتنا او داسی بچی قرة اعين چه زمگا سترگو یخوالے وجعلنا للمتقین اماما. خلق اے خدایا مونگا دا نیکو خلقو دا پارا نمونو پیشواو گردے ممکن نیکی او تقوی دے درجہ کی چی خلق زمگا اقتداء کئی خو مونگا غی دا پارا یو نمونیو. وقت کافی تیر شو او بانتم لگ وقت پاتے رہے پدے خبرو بانے زی اکتفاقوں. اگر چی دا موضوع تفصیلی موضوع دا او پدے باندھے پدے مختصر وقت کے دمر بیان کافی رے. علاقن و تکفیح الاشارہ دعا بو کچھ اللہ تعالی دا تقریب دا جانبین دا پارا دا خیر و برکت باعث و گردے. اللہ تعالی عبد الرحمن سیبتا دا نور دا واد دا دنیا و دا آخرت تا خوشحالو ذریعہ کی، او اللہ تعالیٰ دے پدے مان خپل برکات نازل کی، خدایا بہترین نتائج میں مرتب کے، خدایا مینا و محبت لڑے، عزت سیوا کے، دا دین دا خدمت مواقع نصیب کے، دا قرآن پاک و دا حدیث مصطفیٰ قرآن کے اوگر دے بہترین واعظ و مقرر کے، الہ العالمین مجاہدین او علماء و صلحاء اولاد نصیب اوگر دے. خدایا زمون دا طول گناہوں و تقصیرات معاف کے، خدایا دا حرمین و شریفین و قیام منصیبہ کے، او دا غیبن اسباب پیدا کے. سو چدل تک راغل دی او دا حرمین و شریفین و سر مین دا مولا دی مین کے نورم اضافہ پیدا کے. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادنا خدامو کے منگا ٹول حساب کے. خدایا زمین دا ٹول و اسلاف و بخے مشائق زمین و بخے چھے کمڑی دی دا غیب پا قبرون رحمتون نازل کے، کم جون دی دی دا غیب برون کے برکت کے دے. خدایا زمین دا ٹول و بچی نیکان کے دیندارے کے، الہ العالمین دنیا و آخرت سعادتوں مناسبہ کے، شرح صدر مناسبہ کے، حافظے مضبوطی کے،
خپل لیدار او دا عقائد او جهان صلی الله علیه وسلم شفاعت مناسب وګرځي. خدای مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې میدان محشر کې د خپل اسلاف او د اکابر او د مشایخ سره جمع کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې مونږ یو ځای کې دا غي د مبارک الله سبحانه و تعالی حوض کوثر او بو مناسب وکړي. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا اديته ولا مريضا الا شفيته ولا غائبا الا رددته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين. اللهم انت الملك لا إله إلا أنت ونحن عبيدك ظلمنا أنفسنا واعترفنا بذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا رب البيت العتيق أهدنا لأحسن الأخلاق فلا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا واهدنا لأرشد أمورنا وأجرنا من شرور أنفسنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم غربتنا في الدنيا ومسرعنا عند الموت ووحدتنا في القبور ومقامنا بين يديك. اللهم إنا نسألك باسمك الطيب الطاهر المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفردت به فرجت أن تعيذنا من الكفر والفقر والقلة والذلة والعلة وكافة الأمراض والأعراض وسائر الأسقام والآلام. اللهم إنا نسأل منك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه. اللهم اجعل هذا النكاح مباركا ومنتجا لأحسن النتائج. اللهم إنا نسألك خير خواتم هذا التقريب الطيب. اللهم إنا نسأل منك فرجا قريبا ونصرا عزيزا وصبرا جميلا وفتحا مبينا وعلما كثيرا نافعا ورزقا واسعا مبارك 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 وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه بانگونه ری دی وجن بس دا خبر کافی دی. اللہ تعالی بستاف و زمد طول دنیا و اقبا خکی ترم و اوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا شیرالی شاہ سیب دا پینزم نمبر کے سڈک شو پدے کے تاسو دا خز خاون حقوق و اوریدل دا بتاسو تا پی خور خار کے بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان سر ملاوی گی دا دینا علاوہ دا ترمیزی شریف سٹ پورا پیوسل اتو کے سٹو کے با ہم تاستا دی دکان نا تر لا سکی دیشی او دا قرآن مجید مکمل ترجمہ پیوسل پنز کے سٹو کے با ہم تاستا دی دکان نا تر لا سکی دیشی او دا بخاری شریف سٹ پا اتیاو کے سٹو کے دا دویم جل ہم بتاستا دی دکان نا تر لا سکی دیشی. ٹیلی فون نمبر دے 25 29 12. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر
ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لغتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا